بروکسل کې د افغانستان په اړه د ناټو تړون غړي هیوادونو د بهرنۍ او دفاع وزیرانو د غونډې ترسره کیدل. دا یک شنبه ورځ د بریدونو د مخنیوي په برخه کې د چارو د شنن چې د لوري د دولتي ادارو پر ناتواني نیوکه او پر روان کال کې د وسوال مخالفین د لوري د بریدونو د زیاتوالي په اړه د حساب ټینګار. دا لوی خدای پناما دا سلام پر وړاندې کولو سره افغاني سود افغانستان سیمه او نړۍ مهمه خبرونه تاسو پام راګرځوم. ویان رحیم الله سمیم. د ناټو غړي هیوادونو د بهرنۍ او دفاع وزیران په بروکسل کې د افغانستان د جګړې د دوام د مخنیوي په اړه ناسته پرانیسته. تمه کیږي په دغه ناسته کې بل افغان 2014 میلادي کال وروسته د افغان امنیتي ځواکونو سره د یو لړ نورو مسایلو ترڅنګ مالی ملاتړ هم تر سره اعلان دی ونیول شي. دغه ناسته به درې ورځې دوام وکړي او د افغان امنیتي ځواکونو په شمیر کې د کموالي پر سر هم خبرې وشي. په همدې حال کې له افغانستانه د بهرنۍ ځواکونو له وتل وروسته د افغان امنیتي ځواکونو مالي لګښت میلیاردونو ډالرو ته لوړیږي. بلخوا ولسمشر حامد کرزي هم تیر ورځ ټینګار وکړ چې امریکا له 2014 میلادي کال وروسته د افغان امنیتي ځواکونو په مالي برخه کې مرسته ونه کړي، له دې هیواد سره به سرزیق تړون لاسلیک نشي. په ورته وخت کې د ناټو غړي هیوادونو د بهرنۍ چارو او دفاع وزیران د چهارشنبې په ورځ بروکسل کې سره جرګه شوي دي او له 2014 میلادي کال وروسته د افغانستان مسایلو په ځانګړې توګه امنیتي ځواکونو په مالي ملاتړ خبرې وکړي. دغه ناسته به درې ورځې دوام ومومي چې د افغانستان بهرنۍ او دفاع وزیرانو د ګډون ترڅنګ د افغان امنیتي ځواکونو د 230,000 شمېرې په کموالي هم خبرې وشي. We will continue to support the Afghan security forces. راتلونکي میاشت به د شیکاګو غونډې په ترڅ کې خپلې ژمنې څرګندې کړو چې نوموړې ژمنې به په سیاسي، پوځي او اقتصادي برخو کې وي. ناټو تیار دی څو اوس او په راتلونکي کې د امنیتي ستونزو د هواري په موخه خپلې ژمنې بشپړې کړي. په دې ناسته کې به امریکا له ناټو غړي هیوادونو نه وغواړي چې د هیواد د ځواکونو یو پر څلورمه برخه مالي لګښت په غاړه واخلي. نوموړی هیواد هوډ لري چې له 2014 میلادي کال وروسته افغانستان ته هر کال 3 میلیارده ډالره د ځواکونو په برخه کې په دوامداره توګه ورکړي. ناټو ټینګار کړی چې د کابل ښار په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې وروستي بریدونه به له افغان امنیتي ځواکونو سره د مرستې په ستراتیژۍ اغیز ونه لري. موګله امنیتی ننګونو سره مخ یو، خو د وسلوال له لوري لومړنی بریدونه نه وو او تمه کیږي چې دا به ورستی هم نه وي، خو دغه ډول بریدونه به د امنیتی مسؤلیتونو په لیږد کوم اغیز ونه لري. دغه راز د ناټو سرمشري ته د چمتووالي په موخه چې د روان میلادي کال په راتلونکي میاشت کې به ترسره شي او کومې موضوعګانې چې په بروکسل کې دي په شیکاګو کې به هم وي او هغه له 2014 میلادي کال وروسته د افغان امنیتي ځواکونو د مالي لګښت په اړه ده. په هیواد کې د بهرنۍ ځواکونو عمومي قمندان وایي که څه هم په 2014 میلادي کال کې ناټو پوځي سرتیري له افغانستان څخه ووځي، خو نړیواله ټولنه به له هغې وروسته افغانستان یوازې پرېنږدي. نوموړي همداراز ټینګار وکړ چې له 2014 میلادي کال وروسته به ناټو ځواکونه د افغان ځواکونو په خوا کې د ښوونکو او سلاکارانو رول ولري. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قماندان جان آلن چې په بروکسل کې د ناټو د بهرنیو او دفاع وزیرانو غونډې په درشل کې خبریالانو ته خبرې کولې ټینګار یې وکړ. که څه هم ناټو ځواکونه د لزبون د ناستې د تصمیم پر بنسټ په 2014 زیږدیز کال په افغانستان کې د خپل جګړه ییز رول پای ته رسوي او له دې هیواد څخه بهر کیږي، خو نړیواله ټولنه له 2014 زیږدیز کال وروسته له افغانستان سره په خپلو مرستو ژمن دی او افغانستان به یوازې پرېنږدي. موږ یو ځل بیا افغانستان یوازې نه پرېږدو. نړیواله ټولنه او متحده ایالتونه له افغانستان څخه نه په شا کیږي او دا هغه موضوع ده چې ناټو او افغانستان یې په اړه خبرې کوي. دا سمه ده چې یو شمېر ناټو او نورو هیوادونو سرتیري خپلو کورونو ته ځي او د لیزبون د کانفرانس پر بنسټ په افغانستان کې د ناټو پوځیان کمیږي، خو زموږ پیغام د افغانستان خلکو ته دا دی چې یوازې یې نه پرېږدو. زموږ پیغام سیمې ته دا دی چې موږ په افغانستان کې شتون لرو او له دې هیواده ملاتړ وکړو. طالبانو ته زموږ پیغام دا دی چې که د 2015 میلادي کال جنوري میاشتې په لومړۍ نیټه د برید تکل ولري، له یو غښتلي افغان ځواک سره به مخ شي، ځکه تر هغه وخته افغان ځواکونه زیات غښتلي کیږي چې په دې وروستیو کې پیاوړتیا څرګنده کړې ده. همداراز جان آلن ټینګار وکړ چې له 2014 زیږدیز کال وروسته تر یوې وروستۍ لسیزې پورې به ناټو ځواکونه د افغانستان ځواکونو ښوونکو او سلاکارانو رول ترسره کړي.
ناتو له افغانستان سره د اوږدمهال اړیکو په لټه کې ده او د هیواد سره به خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. غواړم په ډاګه کړم چې د 2014 میلادي کال تر یوې لسیزې وروسته ناتو د ښوونې او روزنې او د ځواکونو د سنبالتیا په برخه کې خپلو مرستو ته دوام ورکوي او د سلاکار رول به ولوبوي. دا په داسې حال کې ده چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته داسې اندېښنې شتون لري چې ګواکې طالبان به په پراخو بریدونو لاس پورې کړي او افغان امنیتي ځواکونه به له هغوی سره د جګړې توان ونه لري. افغان امنیتي ځواکونو شمیره به له 2015 میلادي کال وروسته 325 څخه به 213 ته راکمه شي. یا د څرګندونې دفاع وزارت ویان ظاهر اعظمي کړي او دې مطلب ته په اشارې سره زیاتوي چې ناټو له 2014 میلادي کال وروسته هر کال 4.1 میلیون ډالر د افغان امنیتي ځواکونو د تجهیز او مالی برخه کې په دوامدار توګه مرسته کوي. په همدې حال کې ښاغلی اعظمي وویل ناټو غواړي چې د شیکاګو په ناسته کې د هیواد سرحدي سیمو د امنیت د تامین تر څنګ د ځواکونو د ښه تجهیز په اړه بحث وکړي. بعد از سال 2015 با توجه به کمک‌های جامعه بین‌المللی تعداد قوات‌های امنیتی افغان کاهش پیدا کنه به 230,000. ما می‌خواهیم که از طریق شما به مردم افغانستان اطمینان بدم که چنین کاهشی قطعاً و قطعاً با توجه به اوضاع امنیتی کشور خواهد بود. د ولسی جرګې غړو د اداري فساد سره د مبارزې د مشر د خبرو په نیوه کې سره ویلي هغه اداره چې د ولسی جرګې په غړیو شک لري چې وزیرانو ته په رایه ورکولو پیسې ترلاسه کړي خپل اسناد او شواهد دي د عدلي او قضایي ارګانونو ته وړاندې کړي. په همدې حال کې د ولسی جرګې مشر عبدالروف ابراهیمي وایي چې په دې اړه یې نوې څېړنې ترسره کړي دي. دا ولسی جرګې غړیو د اداري فساد سره د مبارزې د رئیس عزیز الله الودین څخه غوښتنه وکړه چې د هغو وزیرانو نمونه دي ورکړي چې په فساد کې ښکیل دي. دغو وکیلانو دغه څرګندونې په داسې حال کې وکړي چې تېره ورځ عزیز الله الودین وویل چې ولسی جرګې هغو فاسدو وزیرانو ته رایه ورکړه چې په اداري فساد کې ښکیل دي او زیاته یې کړه د یادو کسانو رایه تر ټولو زیاته 212 وه. ما نوشته که این فلانی وزیر تا 70 میلیون دوسیه داره، اینی کار کرده، اینی کار کرده، هم رای دادیم. پس بعد ما چی اعتماد بکنم بر شما که ما باز به شما نوشته کنم؟ له دې سره د ولسی جرګې یو شمیر غړي د اداري فساد سره د مبارزې د مشر خبرې په کلکوټ ټکو ردوي او وایي چې ښاغلی عزیز الله الودین دې په دې اړه ښکاره شواهد او اسناد وړاندې کړي. شما متهم هستید که به یک وزیری که 70 میلیون دلار مردم اختلاس کرده دزدی کرده به او رای دهید. یک طبیعی است که آقای لودین خود را در جای رئیس در محکمه افغانستان و قاضی قرار داده و سالنوال قرار داده. از لحاظ حقوقی این قضیه قابل پیگیری است. این آتکاران در زیر سقف شکیده و فرق بید حکم در فرین باید فرخواه باشد. انتقال شدید سر کنشان دارید. په همدې حال کې د ولسی جرګې مشر عبدالرؤف ابراهیمی د یادې ستونزې په اړه خبر ورکړ او زیاته یې کړه چې د اسنادو په رڼا کې به څېړنې وشي. له بل لوري د هیواد ولسی جرګې د افغانستان او هند او همداراز د ایټالیا سره د افغانستان ستراتیژیک تړون په اکثریت رایو تصویب کړ. په همدې حال کې د تاجکستان د پایپ لاین چې هند ته به د افغانستان له لارې انتقال شي هم د یاد جرګې له لوري تصویب شو. په افغانستان کې تراګریزو بریدونو مخه د استخباراتي درو په پیاوړي کېدو سره نیول کېږي. یو شمېر شنونکي دې موضوع ته په اشارې سره وایي چې افغان حکومت د استخباراتي معلوماتو لاسته راوړنې کې برلاسی نه دي او پاکستان یې په هیواد کې تروریستي بریدونو په ترسره کولو تورن کړ. شنونکو همداراز افغان حکومت تورن کړ چې د تراګریزو بریدونو په مخنیوي کې پاتې راغلي. له هغې وروسته چې د کابل په ګډون په لوګر، پکتیا او ننګرهار ولایتونو کې د حکومت ضد وسله والو ډله ییز ځانمرګۍ برید وکړ، ناټو او افغان حکومت استخباراتي ادارې د یادو بریدونو په مخنیولو کې پاتې وبلل.
خو افغان امنیتی ادارو هم تیر ورځ د کورنی مجلس په کمیسیون کې د استخباراتي ناکامی ومنله او حقانی شبکې په هیواد کې د ترهګرو بریدونو تورن کړه. د ملي امنیت مشر ټینګار وکړ چې په پاکستان کې ډیری ترهګری سازمانونه د وسلوالو د روزنې وروسته افغانستان ته رالیږي. په همدې حال کې یو شمیر شنون کې د هیواد استخباراتي کړی د معلوماتو په لاسته راوړنه کې کمزوري بولي او ټینګار کوي چې د سارګرو ادارو په پیاوړتیا سره د دې پدیدې مخه نیول کېدی شي. ما دیروز هم گفتیم از ما خبرنگار هم سوال کردن بدون شکی ناکامی نگاه استخباراتی ما را نشان میداد و ما نباید ای در دین ما پنهان میمون. دیگه عملا کار خود شروع کردن مدارس دینی چهار روز قبل تمام مدارس دینی رخصت شده و داخل افغانستان فرستادن. از طرف زمستان همی یک پس را که ما گرفتیم دیروز میگه که همراه ما در حدود 200 نفر امداری چیز تربیه میشد در یک مدرسه از طرف گروپ افغانی. فکر نمی کنم که تنها ما بتانیم با خلص کردن این که مشکلی که به وجود آمد ناشی از ضعف نیروهای امنیتی استخباراتی ما بود. من فکر میکنم که مشکل اساسی در شکل نظام وجود داره، در مدیریت کلان کشور وجود داره، در ناهمگونی ها ما بین دولت و ملت وجود داره، ناهمگونی ها ما بین بخش های مختلفی دولت و نظام وجود داره، ما بین دولت افغانستان و دوستای بین المللی وجود داره. اینها در مجموع پاریدگی ها و شاریدگی هایی هست که باعث به وجود آمدن حوادث همچنینی میشه و این بسیار ساده هست که ما این انتقال بتیم که مسئولیت از کی است یا کی. من فکر میکنم مسئولیت نظام است و نظام به عنوان او بحثی از بدن جامعه که مکلفیت داره تا امنیت تامین بکنه، دفاع کنه از ارزش‌های مردم و در واقع مسئولیت بر مردم تامین بکنه. در این راستا ناکامی هست و این ناکامی بسیار جدی است. اگر استخبارات یک مملکت ضعیف بود امنیت تاثیر میکنه، امنیت با وجود نمیه، امنیت که با وجود نامد اقتصاد مملکت پیش نمیره و تعلیم و تربیه مملکت پیش نمیره. فعلا ما که در افغانستان میبینیم این تمام واقعاتی که ما در افغانستان میبینیم ضعف است، استخبارات است، استخبارات ما ضعیف است، استخبارات ما واقعی را قبل از وقوع باید واقعی خونسا بکنه. لبل لوری شنون که پاکستان په هیواد که ورستوی بریدونو تا پاکتو سره دا افغانانو پا طول وجنه تورنوی او دا افغان حکومت دا گواندیو هیوادونو ترهگرو پا وراندی دیوی زنگری پالیسی پا ندرلو دل نیوکه کوی. بعضی ها در دولت افغانستان و در مطبوعات سر ما قهر میشن وقتی میگم طالب برادر، اینا میگن چرا میگی طالب و برادر؟ ولی من ای خطاب برادر اینادادنی نیست. هرچند اعتراضم شد ایر اینادادنی نیست. پس طالب برادر، از این اقدامت که بنام تو شد، اگر تو کردی یا نکردی، که بنام تو شد هر خارجی که کرد و یا خودت کردی، چی فایده ای به اسلام و مسلمین رساندی؟ من فکر میکنم که دولت باید یک بازنگری بسیار جدی در عملکردهای خود، در تعریف بعضی واژه ها، در تعریف مساله ملی، در تعریف منافع ملی، در تعریف دوست و دشمن، و بالاخره در یک نگرش کلی در بحث های امنیتی و بحث های ملی و اجتماعی ما میتونیم به این چالش جواب بگیم. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد پلازمینې په ګډون یو شمېر ولایتونو کې په ډله ییزه توګه بریدونو ترسره کېدو په ترڅ کې له سلو زیات کسانو وژل شول. امریکا هم ویلي وو چې دغه بریدونه د پاکستان په خاوره کې پلان شوي دي او له یاد هیواد څخه یې غوښتنه وکړه څو ترهګرو سره مبارزه زیاته کړي. یو شمېر بهرنۍ کړۍ او هیوادونه هڅه کوي چې افغانستان همداسې بېوزله وي. د ملي دفاع وزارت د دې ترڅنګ چې ټینګار یې وکړ چې تر وروستیو شیبو به ترهګرو پر وړاندې مبارزه ونه دروي. په همدې حال کې د ملي امنیت ادارې یو شمېر بهرنۍ استخباراتي کړۍ په وروستیو پیښو کې په لاس لرل تورنې کړې. له بل لوري د ولسي جرګې مرستیال محمد ظاهر قدیر وایي چې افغان ځواکونه یې د 2014 میلادي کال وروسته بشپړ چمتووالی ونیسي. له دې سره د کورنیو چارو وزیر همدرس ټینګار کوي چې اوس د دې وخت را رسېدلی چې ناټو ځواکونه افغانستان پرېږدي.
له هغې وروسته چې په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د وسلوالو له لورې ډله ییز ځانمرګي بریدونه ترسره شول او په پایله کې له سلو زیات ملکي وګړي افغان امنیتي ځواکونه او ځانمرګي برید کوونکي ووژل شول، د کورنیو چارو وزیر د هغو سرتیرو له کورنیو سره خپله غمشریکي څرګنده کړه او ویې ویل چې یادو کسانو په ډېره مېړانه سره وکولای شول چې خپل ولس د ځانمرګو له بریدونو څخه خلاص کړي. له دې سره د ملي دفاع وزارت مرستیال نعمت الله نظري په دې اړه جوړه شوې غونډه کې وویل چې یو لړ بهرني استخباراتي ادارې او هیوادونه هڅه کوي څو د خپلو دسیسو په عملي کولو سره د افغانستان امنیت له خنډونو سره مخ کړي او دغه هیواد د تل لپاره بې وزله وساتي. د ملي امنیت مرستیال جنرال حسام الدین هم ټینګار وکړ چې یو شمیر بهرني استخباراتي کړۍ په دې وروستیو بریدونو کې چې د کابل په ګډون په یو شمیر ولایتونو کې ترسره شوي لاس لري او ټینګار یې وکړ چې دا ډول بریدونه به خونسا او په اړه به یې جدي اقدامات ترسره کړي. او منصوبین قهرمانی که از یک توطیه بزرگ دشمنای از وطن و عامیای خارجیشان به زمان کوتاه جلوگیری کردن و در مقابلش جانهای شیرین خود را از دست دادن، به روح پاکشان درود بفرستم، به روحشان شاد و به آن در دوستان و منصوبینی که زخمی شدن شفای عاجل از خداوند بزرگ برشان تمنا می کنم. برادرای عزیز، به کدام جا به خانه کی تعرض کردیم؟ به کدام کشور تعرض کردیم؟ علیه کدام دستگاه استخباراتی، علیه کدام کشور و علیه کدام ملت توطئه چیدیم؟ به کدام جرم در چنین حادث حوادث 30 سال است که می سوزیم؟ لبلور د ولسی جرګې لومړی مرستیال وایي چې ترهګر هیڅکله هم د دې توان نه لري چې د حکومت په مقابل کې خپلو شومو موخو ته ورسیږي او زیاته یې کړه چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره باید افغان حکومت لازم تدابیر په نظر کې ونیسي. د کورنیو چارو وزیر بسم الله محمدی د ناټو ځواکونو په وتلو ټینګار کوي او وایي چې اوس د دې وخت را رسېدلی چې افغان امنیتي ځواکونه خپل امنیت په خپله ټینګ کړي، چې د هیواد ځواکونه دې ته چمتو دي چې خپل امنیت ټینګ کړي. په مطبوعاتو کې دا خبرې اورو چې دښمنان د افغانستان ډېر پیاوړي شوي دي، په خپو ولاړ دي. خدای ناخواسته دې نظام ته به سقوط ورکړي. په خوب کې ویده دا داسې افغانستان نه دی، د راتګ لاره لري، بیرته د وتو لاره نه لري. افلاطون د زمانې هم بیرته تېنه د وتلو لار نشي پیدا کولی او په تېرو کې هم ټولو ته معلومه ده چې څوک دلته راغلي په خیرنو سترګو راغلي او دې ملک ته یې په خیرنو سترګو کتلي دي. ولی ما دیگه نمیخوایم بار دوش از اینا باشیم، ما میخوایم مستقل باشیم، ما میخوایم دیگه تمام مسئولیت های امنیتی افغانستان به دوش پلیس و اردوی ملی افغانستان و امنیت ملیش تعلق بگیره و این مرحله رسیده. تعداد نیروهای امنیتی ما الحمدلله امروز به 350,000 رسیده. این نیروی قابل ملاحظه است. ما تمام توجه و تمرکز ما ایست که چطور ایره با کیفیت بسازیم. لدی سر دایصف زواکون مرستیال دگر جنرال برادشا په دغه هیواد کې د ترهګر او د بریدون د زیاتوالي د ګواښ خبر ورکړ. Since September of last year, ترهګر د تیر کال د سپتمبر له میاشتې را په دې خوا هڅه کوي چې کابل د بریدونو لاندې راولي او اوس هم افغانستان د ترهګرو د بریدونو تر ګواښ لاندې دی. دا په داسې حال کې ده چې د همدې اونۍ په یکشنبې ورځ 30 وسلوال ځانمرګي د هیواد بیلابیلو سیمو کې ځای پر ځای شوي وو او یو دم یې د پلازمینې په ګډون مهم ښارونه تر برید لاندې راوستل چې یادې نښتې تر 20 ساعتونو دوام وکړ او په ترڅ کې یې په لسګونو وګړو ته مرګ ژوبله واوښت. دا قانون وزارت ویل چې 40 شرکتونو څخه یوازې 15 شرکت په دې ورتوانېدل چې د هیواد 4 ولایتونو د 15 او مسو په ایستلو کې پانګونه وکړي. د یادو قانونو ډلې څخه په بدخشان ولایت کې 15، په غزنی کې زرکشانی مس، په هرات کې شیدایی مس او په بلخ کې بلمغاب مس کیندل کیږي. د دغو قانونو کیندل د تیر کال د لندۍ میاشت کې په لندن کې د ویناستې پر مهال داوطلبي ته وړاندې شول. په همدې حال کې نوموړي وزارت ویلي وو چې د دې پروژې پلې کېدو سره به د افغانستان له خاورې پاکستان او هند ته د ترکمنستان غاز له لیږد څخه هر کال 40 میلیونه ډالره هیواد ته ګټوي.
ترنولیدونکو کورنی خبرنامه دومره لیبلند دیم روستا بارنی خبرنامه په نیوز باکس کې سره تر بیا کې چا